دا په اول شیپ کې وي. اول شیپ مطلب څنګه چې انډه وي، بیز وي شکل چې ورته تاسو په سمپل الفاظو کې وایي، نو دا زموږ سره په بیز وي شکل کې وي. څنګه چې تاسو کو فرض که په دې روان کې دلته وګورئ نو دا زموږ سره لومبر ورټیبره ده، دا زموږ سره د دې بیز وي شکل وي. ټیک ده. زموږ سره چې کوم دی نو د دې نه علاوه دې سره کوسټل ریبس چې کوم دي کو تاسو وینئ دا زموږ سره ریبس دي. دا ریبس چې کوم دي دا توریسک ورټیبره، دا توریسک 12 ورټیبره ده، دې پورې اټیچ دي. خو چې کو فرض که بیا L1 له راشي، لومبر ورټیبرې له راشي، نو لاندې بیا زموږ سره ورټیبرا اټیچ نشته دی. د لومبر ورټیبرې سره زموږ سره ریبز اټیچ نه وي، نو دې وجې نه دلته زموږ سره د ټرانسورس پروسس ضرورت هم دومره خاص نه وي. ټیک ده. یا په هغې کې هغه فیسټ موجود نه وي د کوم سره چې ریب اټیچ کیږي. د دې چې کوم باډي ده نو د هغه زموږ سره د T1 او د T12 نه د T1 نه واله تر د T12 پورې چې زموږ سره څومره ورټیبرې دي د هغې نه د دې لومبر ورټیبرو باډي غټه وي. ټیک شو. د هغې نه علاوه چې کوم دی نو کوسټل کارټلیج د دې سره اټیچ نه وي، مطلب د دې سره ریبس اټیچ نه وي. د دې وجې نه د دې په دې ټرانسورس پروسس کې کو فرض که دا روان سلایډ تاسو وینئ نو دا کم ټرانسورس پروسس چې کوم دی نو په دې کې هغه فیسټ نه وي. فیسټ ولې نه وي؟ ځکه چې دلته ریبز نه وي او ریبز اټیچمنټ نه وي. د دې وجې نه هغه فیسټ چې کوم په توریسک 12 ورټیبره کې وي سایډ ته په دې سپیناس پروسس کې کوم سره چې د ریب ټیوبرکل میلاویږي نو هغه دلته موجود نه وي. د دې نه علاوه چې کوم دی نو په دې کې کم زموږ سره کو تاسو دلته وګورئ زموږ سره چې دا کم فورامین دی نو دا په ټراینګل شیپ کې دی. ښکاري درته دلته ولې؟ ځکه چې د دې تقریبا لومبر 1 ورټیبرې پورې زموږ سره سپاینل کارډ راشي او د هغې نه پس بیا لاندې سپاینل کارډ نه وي. د سپاینل کارډ نه نرس چې کوم وتي داسې یو ټراینګل شیپ یو بوجۍ شان پسې لاندې پاتې شي او هغې ته مونږ چې کوم دی نو سوري زمانه هغه نوم هیر شو، بیا دا زموږ د قحالت وي. نو زموږ سره چې کوم دی نو د دقې L1 پورې چې کوم دی نو هغه سپاینل کارډ راغلی وي او د هغې نه پس زموږ سره د سپاینل کارډ نه لاندې چې کوم دی کاوډا ایکوینا شروع شي. کاوډا ایکوینا چې کوم دی دا یو بوجګۍ شان پاتې شي. نو دې وجې نه دلته چې کوم دی زموږ سره ټراینګل فورامین دی. دلته کوم تاسو ته ښکاري دا ټراینګولر فورامین دی. ټیک شو. بره کو تاسو سوچ وکئ نو هغه ګول دی ځکه چې په هغې کې سپاینل کارډ ښکته راغلی وي او دلته بیا لاندې د دې لومبر ورټیبرو نه پس چې کوم دی دلته زموږ سره کوم فورامین دی هغه ټراینګولر شیپ کې پاتې شي، تیکون شکل کې پاتې شي. نور چې کوم دی نو دلته هم هغه شان سپینوس پروسس دی، ټرانسورس پروسس دی. ټیک ده. دغه سپینوس پروسس او ټرانسورس پروسس سره اصل کې مسلز اټیچ کیږي. کوم چې زموږ سره د ابډامینل مسلز دی هغه مسلز به موږ په روان چپټر کې وایو بیا. نو دغه مسلز چې کوم دی نو هغه اصل کې د دې خنډ سره اټیچ کیږي. تاسو ته ما ویلي وو چې کوم زموږ سره کونډایل وي یا فیسټ وي یا پروسس وي نو هغه زموږ سره د اټیچمنټ دپاره یوز کیږي او سپینوس یا زموږ سره چې کوم پروسسز دي یا کونډایلز دي نو دا زموږ سره نارملی د مسل اټیچمنټ دپاره په کار راځي. نارملی چې کوم دی نو زموږ سره لومبر ورټیبرې ټوټل زموږ سره 5 دي. 1 2 3 4 5 دي. دې ته ویل کېږي اولنی نمبر چې کوم لومبر ورټیبره ده هغې ته ویل کېږي L1 لومبر 1. کوم چې دویم دی هغې ته ویل کېږي لومبر 2. کوم چې دریم دی هغې ته ویل کېږي لومبر 3 او د 5 پورې پسې دغه شان لاړ شئ. زموږ سره وي لومبر 1 2 3 4 او 5. د هغې نه پس چې کوم دی زموږ سره بیا سیکرم شروع شي. نارملی چې کوم لومبر ورټیبره ده کو هغه موږ فرض که یوازې راوالو د دې ورټیبرو نه موږ را جدا کړو، دا L3 راوالو بیله یا L4 راوالو او هغې ته موږ ګورو نو هغه بیا په دې شکل کې وي. په هغې کې هم ورټیبرل باډي د ټول نه غټه ورټیبرل باډي کوم فورامین دی هغه ټراینګل دی کو تاسو دلته وینئ. دلته سپیناوس پروسس دی، دغه شان ټرانسورس پروسس دی، سوپیریور آرټیکولر پروسس دی. د هغې نه علاوه چې کوم دا حصه ده دې ته پیډیکلز ویلی کېږي. ټیک شو. هغه تاسو خپله بایولوجي را یاده کړئ پیډیکل څه ته ویلی کېږي نو د هغې نه به تاسو ته اندازه وشي دلته دې ته پیډیکل ولې وایي. ورپسې چې کوم زموږ ټاپک دی هغه زموږ سره دی سیکرم. سیکرم چې کوم دی نو دا هم زموږ سره 5 روډیمنټري مطلب په یړ باندې په کوم چې د یو بل سره فیوز شوي یو بل سره لګېدلي وي نو 5 فکسډ ورټیبرې دي کوم چې په ټراینګل شیپ کې دي. کو تاسو وګورئ نو ټراینګل شیپ جوړی، پیرامایډ لایک سټرکچر جوړی. ټیک شو. تیکونی 3 کونی دي، 1 کونه 2 کونه 3 کونی داسې تیکونی شکل جوړی. ټیک شو. ټراینګلر شیپ جوړی. دا چې کوم دی نو زموږ سره نارملی پوسټیریور سایډ ته
اوس دلته سپاینل کارډ نه وي نو ځکه د دې فنکشن چې کوم دی نو هغه سپاینل کارډ پروټیکشن نه دی. کو تاسو سوچ وکئ نو دا زموږ سره چې کوم دی دا زموږ سره پیلویک کیویټي ده. په دې پیلویک کیویټي کې دلته زموږ سره چې کوم دی نو لوور ډایجسټیو سیستم کنالز پراته وي لکه ریکټم پروت وي، انس پروت وي، ټیک شو. د هغې نه علاوه چې کوم دی نو ایلیم په دې ریجن کې پروت وي کوم چې زموږ سره د سمال انټسټاین حصه ده. د هغې نه علاوه ریپروډکټیو ارګنز پراته وي. کو فرض کړه زنانه وي نو د هغوی زموږ سره کم یوټیرس چې کم دی د هغې نه علاوه کم چې زموږ سره ریپروډکټیو ارګنز دي په هغې کې زموږ سره د هغې نه علاوه یوریترا هم راځي. د هغې نه علاوه چې کم دی نو کو فرض که میل دی نو میل خو خیر دغه بار وي داسې، خو د هغې چې کم ټیسټس وي هغه هم زموږ سره په دې ځایونو کې پراته وي، هم په دې ایریا کې پراته وي. نو د دې بون کو فرض که ستاسو نه فنکشن تپوس وشي، د سیکرم د فنکشن تپوس وشي، نو تاسو دا ویلی شئ چې د پوسټیریئر سایډ نه د ریپروډکټیو ارګن یا د پیلویک کیویټي د ارګنز پروټیکشن کوي. پروټیکشن مطلب د هغې حفاظت کوي. د دې نه علاوه چې کوم دی نو د دې کم انټیریئر سرفیس دی، لکه مطلب دا انټیریئر سرفیس دی، دا سرفیس چې کوم دی دا انټیریئر دی، او هغه شا طرف ته چې کوم دی هغه پوسټیریئر سرفیس دی. نو انټیریئر سرفیس یې کنکیو دی او پوسټیریئر سرفیس یې کنویکس دی، ټیک شو. د هغې نه علاوه چې کوم دی نو د ففت لومبر ورټیبرې دا زموږ سره فرض که ففت لومبر ورټیبره ده دا یوه، نو د دې ففت لومبر ورټیبرې سره سیکرم ون چې کوم دی هغه ارټیکولیشن کوي سوپیریئر سایډ ته. خو ستاسو نه څوک تپوس وکړي چې سیکرم چې کوم دی نو دا سوپیریئر سایډ ته د کم بون سره اټیچ دی، نو تاسو به وایئ د لومبر 5 ورټیبرې سره. او کو فرض که څوک درنه تپوس وکړي چې لوور سایډ ته یا انپیریئر سایډ ته سیکرم چې کوم دی دا زموږ سره د کمې ورټیبرې سره اټیچ دی، نو تاسو به وایئ دا کوکسکس سره، ټیک شو. لاندې ته کوکسکس پراته دي، بره ته لومبر ورټیبرې پراته دي. او که څوک درنه تپوس وکړي چې لیټرل سایډ ته د سیکرم نه څه پراته دي، نو تاسو به وایئ پیلویک بون. پیلویک بون کې بیا زموږ سره درې بونز دي، یو زموږ سره ایلیم دی کوم چې دا تاسو ته ښکاري، ټیک شو. د دې ایریا پورې دا زموږ سره چې کوم دی دا برنی ایلیک بون دی، دا اوس داسې ډیوایډ کوي نو دا فرنټ ته چې کوم تاسو ته ښکاري دې ته ویلی کېږي اسکیم، او دا شاتنی چې کوم تاسو ته ښکاري کېږي دې ته ویلی کېږي فیوبس، او دا په فرنټ کې چې کوم دا ځای دی دې ته ویلی کېږي سیمپیسس فیوبس. همیشه یاد ساتئ دا یو کارټیلیج دی، سیمپیسس فیوبس یو کارټیلیج دی کوم چې دوه پیلویک بون انټیریئر سایډ ته د یو بل سره جوائنټ کوي، د یو بل سره جوائنټ کوي. د دې ډېر زیات اهمیت دی، ډېر زیات، ټیک شو. دا به نو زه بیا وروسته بار بار تپوس هم کوم چې سیمپیسس فیوبس دا څه ته ویلی کېږي. نو دا زموږ سره سیکرم دی، ټیک شو. د دې نه علاوه چې کوم دی نو زموږ سره دا سیکرم چې کوم دی دا د دې پیلویک بون سره د دې ایلیم سره دلته دا یو جوائنټ جوړوي، دې ته ویلی کېږي سیکرو ایلیک جوائنټ، دې ته ویلی کېږي سیکرو ایلیک جوائنټ، ټیک شو. انپیریئر سایډ ته چې کوم دی نو دی زموږ سره د کوکسکس سره میلاویږي، هغه الریډي ما تاسو ته وویل. د دې نه علاوه چې کوم دی نو سیکرم زموږ سره 5 وي، 1 2 3 4 5 دقه په سیکرم باندې زموږ ټوټل دغه کو تاسو دلته وګورئ دا زموږ سره دغه شان دغه په دې پسې چې کوم دی زموږ سره 4 بونز وي، هغې ته موږ وایو کوکسک. کوکسک چې کوم دی دا 4 ټرمینل مطلب اخري ټرمینل اخري بونز چې کوم دي دا یې د مار د لکۍ په شان چې کوم دی دلته یو 4 بون دي 1 2 3 4، نو دغه بونز ته اصل کې ویل کېږي کوکسک. د سمال ټراینګولر بونز دي سوپیریئر سرفیس باندې چې کوم دی نو دا زموږ سره د سیکرم سره میلاو دي، او انپیریئر سرفیس ته چې کوم دی نو دا فریلی پراته وي، مطلب لاندې چې کوم دی نو د دې نه نور بونز نه وي. اولنی دوه کوکسیجل ورټیبرا چې کوم دی نو د دې ټرانسفرس پروسس وي او د باقي نه وي. کوکسکس چې کوم دی نو دا ما تاسو ته وویل څلور دي، زموږ سره کوکسک 1 وي، کوکسک 2 وي، کوکسک 3 وي او کوکسک 4 وي، ټیک شو. نو دا زموږ نننی ورټیبرل کم ټاپک چې کوم هغه مونږ ډسکرایب کو. امید لرم چې تاسو پې پوهیږئ. دویمه خبره دا چې تاسو کې ډېر سټوډنټان لا اوسه پورې نه دي خبر، خپل ملګري خبر کړئ او هغه ځان سره په دې ګروپ کې ایډ کړئ، او کیدای شي ډېر زر چې کوم دی نو زه یوټیوب چینل کولاو کړم، دا ټوټل ویډیوز هغه یوټیوب چینل ته واړم. نو ځکه چې بیا دلته ډېره لکان داسې وي هغه واتساپ ګروپ کې ایډ کول او روزانه داسې میسیج کول دا موږ دپاره ډېره ګرانه شي. نو زه به کوشش کوم چې زه خپل یو یوټیوب چینل جوړ کړم او دا خپل ټول لیکچرې چې کوم د فرست سیمسټر سیکنډ سیمسټر یا د فورث سیمسټر دي نو دا زه هغې ته اپلوډ کړم، هغه به زه بیا تاسو خبر کړم. خیر دی. د دې نه علاوه چې کوم دی نو خپل ټول ملګري خبر کړئ چې زر تر زر دا کلاسز اخیستل شروع کړي، ستاسو دا کلاسز مس نه شي، اصلي چې ایګزام در باندې په سر راشي او تاسو بیا څه ویلي نه وي. د هغې نه علاوه ما محسوسه کړې دا ډېر خلک چې کوم دی یا ډېر سټوډنټس چې کوم دی نو هغه داسې څه د مایوسۍ شان ژوند تېروي. نو زه تاسو ته یو ریکویسټ کوم، په ژوند کې هر قسم مشکلات راځي،
هغه مشکلات تاسو خپل بیړۍ یا خپل مخې ته رکاوټ مه جوړوئ، بلکې هغه تاسو خپل طاقت جوړ کړئ. هغې ته ګورئ، د هغې مطابق چې کوم دی نو تاسو مخکې هم سټرګل شروع کړئ، او چې څومره تاسو د مایوسۍ ژوند تېروئ هغې عمره به تاسو ته ډپریشن سیوا کېږي. ځکه تاسو کوشش کوئ چې د خوشحاله ژوند تېروئ، په کورونو کې اوسئ، بار ته ډېر مه راوځئ ځکه چې